Assalamu alaikum, Imran Shah. Akhtar de Mubarak Shah. Akhtar de Mubarak. MashaAllah, katan de machole de. Wo to cycle charta wo. Gote mawa donda usra tapla ra wasto. MashaAllah, ta hote khesta de yar. Nakkal ready ramasi dar de. Geru nem di war. Madbas e. Nor ko poi kara. Sab poi. Madbas nor ko poi kara. Sa. मन लग चक्कर पे वो हम वाला का खुशी उस भाई दर्द वर कड़े भी रूबसा तेरे पशर वाला रूबसा माला जब रूबसा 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 चल खुद अर्जी कर वाओ खसे और दर्द बना वर के खा बेगम ना सब पे जीखा बेगम ना इंशाल्लाह सही दे सही दे ठीक है ओ लर इलान ने शिखा सही दे माला हरन खोपे मवा कने यार ओ जदा लता खुदा सिनावे चा खबरी थी जरूर बदली थी ना चक्कर माला रखा बस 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 वाली पेट्रोल खत्म शु बस देखो पेट्रोल लुखरी का ना देखे खत्म शु चिप खत्म शु बस खबर खबर तो मनाल्यार इलान में शिखा देखा मोस देखा मोस जस्से रे जा खासा तरश तकी ना तकी ना ओए मारा दल चल वर्जी से दल बड़ा देखा मोस खासे चल वर्जी दिल प्रेम ने देवर पची सेरे सेरे जा ओ ओ बिबिशरे ने हु मारा जान तो जरा क्या करने यार मैंने बच्चों बच्चों चली जा दे देखा मोस खा राजा मुंगम लल्ला सेकल नाखली राजा कि पैसे पर आवा खुमदा सेकल बोझ चलो अस्सलाम वालेकुम लल्ला वालेकुम अस्सलाम लल्ला अख्तर दे मुबारक शाह یوزل دیو مبارکی را کړی دی یوزل بیا راځي خیر شه دا نن خو پوی کنه اوس شي باندې ما بس نو خو پوی کنه نیم پوی میګه دل دا چا دې مال چی دی دی را کړی وی ها ولې دا قربانی می چا د پاره کړی دا کور د پاره غانو بیا زکه نه خو خره کنه لاله دی خو برا کې کنه غټ اختر کې سوک ادینو ور کې خو خره خان ور شفرش ته ډکته پاسا خو خره شابه لاله عمران شته سیکل ما غیسته دی اته به قربانی نه کړی کنه قربانی م کړی دا پاسا شابه ما نه سیکل یې غشته دی پاسا شابه دسه راغلی دیواله یاره کیسه خانه چا ته دی مړ ستا په انتظار عمر راځي زو میلی ته ولا خبره کې هوځه نشتا زتله ماما کرا ماما ایم په کور کې نو مچ دی برادر کې میلی ته خون په ستلې شي کنه او ولا خبره تا شکار کو کنه لالا ته بوز کس کسره کې راځه رقم رالو کنه لګډې په سیبه تیرا واخلو چې ما شاء الله بوم کو سیکل بوم چلو او میلی ته بوم لا چې سیلګا السلام علیکم لالا وعلیکم السلام سکه بیا اختر مبارکی راکی لالا اختر مبارکی نه درکوم ها نو بیا دا بدر تو وای دی بدر تو وی لالا لالا دا بدر تو وای نه دی ٹھیک وی دل ہستے وای اس چل دی یو کس وای کنا لالا مولچ ملل لگی دری کنا میری تزو خیر ڈیرے پیسے مرا کا لگی پیسے را کا بیا پیسے دا قربانی چا دا پار کر دومرا ڈیرا خو خچا دا پار سچ کے پرترا لالا قربانی خود کڑی زمانہ ما نو سکه قربانی وست شارو باسی دا گورا دروازه چا والا پاس شابا پاسو گورا دروازه چا والا زرا شرا زا پیسی و پیسی السلام علیکم اختر دی مبارک اختر دی مبارک شی سلام مبارک السلام علیکم اختر دی مبارک شا سلام مبارک وای کنا سنگر چکر شو یار دا غوخه می روڑا چیلی غوخه دا می چالا لالا ور کای غوخه دی روڑی دا او کنا خدا شکارو کا دا واخلا کنا مون کر پریزر ڈکتے دون ډیره وخه ده کنه په شکل د خراب او بشی شرط نو غریبانو لور کسې ده کنه زه خو به اوس غریبانو لایو سم خو بیا په دلاله زمانه ګیله کین نه نه ګیله ملي نه کی بس دا یو سې ده کنه او چيلي وخه مون کر نور مرګر راوړي ده سې ده کنه سید ده ګیله کور زبا ده به تاسو خیمه شو بیګه موسه زه ایزه خانه چيلي دغه وخه دیوله واپس کوله بیګاله هم ټیکی کړو چې ډیر طاقت دي ولا خبره کې خو وزن شتا خدا سي کار کنه چې تر سو زمون کور کې غوخه یې کنه ولا هې کوم ته لا پی سي راکی او چې دغه پریزر کې غوخه یې خې ده کنه هغه په یو بوجه کې واچو په غریبانو باندې تقسیمو پریزر ته پی سي راته سٹارټ شي پوي شو ولا خبره خو ډیر خو کړ تر اته چل کو کنه اباس سنگه اخترم څنګه تیر شو یاره تیر شو سخت ګرمي وتا وایا انا علم علم کړو کنه سمراوستمو او کنه سخه ملال کړو کنه سخه ملال کړو ها
مخم یو گډ راوستو خړې رغوه خبکیو او دلته را چکر شو ما جتا سره ملا شو ما غنور خوري نه وینم زخه به خوي کی چر چکر شو غبر اچ دلته چرتلو به کی او خن اخکار نه ډیر وخت نه ګورم پته نشي چرته دی مړا ګرځي ټول ورته ګرمه کی بهر سري کله وی میلې ته زما کله چرته زیار اوس پراشي خیر دلته کی خدا ډیر زیات کم کړلی دای راوخه نارانه نو ته ګور اسلام علیکم ماما وعلیکم السلام ماما اختر دې مبارک شه ماما اختر دې مبارک شه ستادی مبارک شه بچی ستادی مبارک شه چره تلی وای ماما بهر وتی خدا څخه چر دې کنه سحر وختي درغلی ما خا او وای ماما له بهر وتی رضا مبارک له درغلی او کنه بچی دې تلی مکار میو وګړ تاسو له مصر راوړی دي سدرا وړی دي وخه مرا راوړی دا وخه نو ماما وخه خمون کرشته دی بچی دا د ګډ وخه دا ګډ وخه مې دل راوړی دا ولا خبر کړي وزن شتا وخه بلا ډیر نه ماما صدیقه دا والا وخه فرچې دې بچی زاکیر زنبال ځان لکی دا او بخری کنه بل څه بدیرا وړي وکنه بل څه مطلب ماما نو خو وای کنه یې ډېر روخيار یې کنه اخر خوري نه چای پیسو تم چل جوړ کړي دي دا واخله دا نیمه کې دوه نیمه دل ورکاو نیمه ته واخله زه سي دي او زه چکر پی وخه ها منم دی والا چې ها فزور خرچونه کوي ها منم دی والا چې ماما ماما له ماما ورشي ورشي پیسې دي سره ورکولې ما شوما دې پرې چکر وخه بار سو ګور له وګوري والله دې کسانو کې ماده څه چلخکاری مله والله کوم پیدم په کوم شم السلام علیکم عباس بھائی څنګه څنګه دې مبارک شه خاصه مبارک شه مله تانه زخه پم ولی هر کال به غوخره لګل دې کال خو دې غوخره ونړه غوخه ظالمانه سحر مې دلې چيلي غوخره وړي وا چې ګېټ مې والو روريان دې روته وي مونږه را فرجونه ډک تي خډيره غوخه درا کرا او دې غریبانو لورکا او زه په دې اړه نه چې تاسو سال لال کړی سو مې خمل لال کړی دي مړه مونږه ورکه وان تاسو خیال لال کړو یار اور کې سخه ما کړې نو څو دې اړه نو بوجه کې غوخه روانه کړی وداسي چې ما ورته وکړم ډې کرانا او په کې دا کړ دې دا کوم خلانه هنده سي روان دي دا عمران شاه عمران شاه څنګه چلله خیر اوسې خیر جوړ تا کړې څنګه خیر دې سیکل نو کوزيګا ولی بیا دې چپس را وډې دي سا نه نه سیکل نو کوزيګا به ولی دا بوجه دې خوراړه دا ول دا سدي راوړ دا واخلہ دا سدي ما مارا لغوخه راوړی وا ماړه مونږه قرباني کړې دومره ډېر دا غوخه خوښه ولا خبره کې خره وزل شتا تاسو چې ته غټه غواله لکړې یا بری می خلاله کړې نری غوخه ته نری غړې لال کړې غټ ولا چې کینو کا هو سه پوره 5 سکندې چلوم سره کنه ماړه خټول اورز راځي 5 سکندې تیرونه خلاص کړه سره بس سره لګي چلوم لګي چلوم یو ګنټه به چلې سره صحیح اصل تکینا ها تل تکینا تیز بغوره نه زیته دلته نه دا سره غي د نور خو خره کندام در سره دا ماشي نه دا د نور مرګرو ته ورلم ځا نور مرګرو ګوره تیز لار نه شه بس هات دګره بس او بلې ورنه کی چې مور دي ګوره دګره بس نه چلې ها دګو دګو تر کول درلا ظالم غوخه مې ور کړی دا اوس خدای کی وها کړه د کی وها غوخه دې سکه ها امر ګری رانه واغې سا کم ورسره غوخه کم دې لکه شه اخسر دې دګو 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 غوخه دې سکه دا سدا را کمنه غوخه سره کا زما ور کی سیکل چلو لے دے نو ته ته په غوخه باندې سیکل ور نو نو ولی سگه را کا ټول فریج را نه خالی کړي او خالی کړي بینو دا زما چې سیکل چلو لو زما د فریج بي زتی شوی دا او ولا چې زره نو سیکل خلما وای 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 صبر را ولا سیکل را ولا ولی کوزی گاله کا کوزی گا ولی ماڑا روڈ دے را غورا نے ٹولا کو کھم واغستا او لا سی مو چلو لو وا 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 نو کو ہستانا گ سم کو تارے در کڑے کو کھا ماڑا نو تاسو تے ٹول فریزر را خالی کڑو او زما دے فریزر بھی زتو کا تاسو چے زما نی سیکل بھی سالے ما دیو سیکل زڑ دے دیو ماڑا کو افریقے دے پیچھے کرم والو او الک گرے یو خبر ہے تو صفا کو بیا مال کو کھرو نڑی کھا او چیز پر اڑے را لوے جی شاپا ولا خبر ہے کہ وزن اشتخا Oh